تاسو چې دا زما څنګه تصویران شو کوي دا دې سیدی نه ستاسو د پاره چې ستاسو دومره ارمانی کنا زبا یو نه اورس کولاو فیس راشم خو تاسو ته وسه ملاو شي زبا کولاو فیس راشم ستاسو د ټولو هغه سوالات په ختم شي تاسو ماته دا وایي چې تاسو ته وسه ملاو شي هغه جنۍ پېښورۍ ژبه وایي زما چې سونم کتون کې دي زه ورته وایم چې دا آواز زما نه دی زه خو د اوسه پورې چپ په دې وم ما وایي په خپله به دا خلک غلي شي او جان حبیب لالا چې وایي دا وایي ستنوره دی نو لالا اول ته پوره پوره معلومات کوه ښه بیا الو په بل انسان ته ګوته نیسه په بل پسې بیا خبرې کوه مشر سړی ستا به په کور کې خپله لور خور مور یي هغو ته لږ سوچ کوه چې سبا ورځې هغو دله څوک بیا نه کنځي د خپله مایوسي به دې ختمه کړي ډپریشن ښکار به شي عدل ارمان هغه خو زه اسې هم یم خو دې خلکو ته مې وایې چې دا وایس چې تاسو کم شیر کوئ زما په نیم باندې چې دا د نوره وایس دی نو دا وایس زما نه دی ایاز احمد وای بالکل رور هم دی سیدا دلته چې خلک یو ګوته بل ته نیسي نو هغو دې اول سوچ کوي چې دا څلور واڼه ګوتې مونږ ته راځي په ته د پردو سړو سره بهر ګرځې یا د خدای بندګانو زه به پلیک پیګر یم زما به ایونټ یي زما به کارونه یي زما به تله راتله یي دا خو ساسې نه کیږي دا تاسو څه خبرې کوئ دا تاسو څنګه سوچ کوئ ولې دا دنیا فیمس خلک چې دي دو د چا سره ویډیو جوړه کړي ضروري ده چې دا به د خلکو سره ګرځي تاسو خبر یی د څه نه خو مړه انسانان به صحیح چې زه به ورته خپلې سپایانې پیش کوم ما خو درته اول هم وی او اوس درته م ویم چې هغه لوی ذات الله ته هر څه پته ده الله شته الله یو یو امتحان ناولي په ما باندې او هغه یو یو امتحان ته زه تیاره ناسته یم زه دومره کمزوري نه یم چې زه به د دې خلکو په خبرو پسې لاړه شم دا خلک دې اول په خپل ګریوانونو کې سوچ وکړي دا خلک چې دا رد بد وایي دا خو د دو تربیت شو کوي زما خو نه شو کوي زما خو بې پروام نشته زما څه کولی نه شي او پیښې شه خلک په باچا پسې م کنځلې کوي خو چې سه یو په خپلو سترګو نه یې لیدلې که نه نو هسې په خبرو باندې یقین مه کوئ مننه به یو وي دا زوړ ریکارډینګ دی او بالکل دغه وایس دې په یوټیوب کې خلک سرچ کې ودې ګوري چې دا وایس زما نه دی ته اوسه پورې ما په دې خبرو پرواګانې نه کولې خو اوس دا خبره زه سبا کوم چې دا وایس زما نه دی او دا تاسو څنګه پښتانه یې پښتانه